محترمه، تاسو کو نن سبا فکر کړی په ځینې ملکونو کې لکه ترکیه شو یا پاکستان شو یا افغانستان شو یا بنگلاديش شو یا انډیا شو، لا داسې نور ملکونو خلک ډېر زیات عبادت کوي د الله پاک او ډېر زیات ځان ستړی کوي، خو د عبادت سره سره د عبادت شروط د قبلېدلو شرطونه نه پیژني او د عبادت چې کوم ضوابط دي د قبلېدلو هغه نه مراعات کوي. عبادت هم کوي خو د دې سره سره عبادت په داسې طریقه کوي چې هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه طریقه نه وي کړي. نو په دې حقله باندې که سرانه واچوي چې خلک فایده واخلي او خلک په صحیح طریقه باندې د الله پاک عبادت وکړي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ثم ما بعد، شخص محترم تا چې کمی خبرې ته اشاره وکړه او هغه ده د خلکو عبادتونه کول، خو بدبختانه په داسې طریقه باندې کول چې هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په طریقه برابر نه وي یا د هغه د صحابه چې کومه طریقه په هغه برابر نه وي. حال ده چې موږ او تاسې په دې اوسنۍ چې کوم زموږ پروګرام دی په دې کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه د صحابه او د هغه د تابعینو تبه تابعینو د هغوی د ژوندانه هغه روښانه قضیې او یا کوم واقعات چې راغلي هغه موږ خلکو ته پیش کوو د دې لپاره چې د هغوی نه استفاده وشي. په دې کې زه یو څو خبرې کوم. اول خو دا ده، عبادت کول دپاره یو څو شرطونه دي. کله چې هغه دوه شرطونه موجود وي نو الله رب العالمین عبادت قبلوي. یو د هغه شرطونه چې کوم دی، یو دا چې اتباع سنت النبي صلى الله عليه وسلم، د نبی کریم صلى الله عليه وسلم د اتباع او هغه چې په کومه طریقه باندې عمل کړي په هماغه طریقه به برابر وي. دغه عمل اوس به موږ تاسې خپلې معاشرې ته راشو. یو مثال به زه راواخلم چې هغه عید میلاد النبی دی. په عید میلاد النبی زموږ اساسې معاشرو کې دا یو بدعت دی. خلک یې په دې دغه باندې کوي چې دا عبادت دی او موږ به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پیدایښت ورځ لمانځو ډېر پاچا الله رب العالمین موږ او تاسو ته اجر راکړي او هغه کې خیراتونه هم کوي او قسمه قسم صدقات هم کوي. خو دومره دا خلک فکر او سوچ نه کوي چې دا چا رایش کړی، په کوم وخت کې رایش شوی. او حال ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث دی، د انس بن مالک رضی الله عنه په روایت باندې وایي: لا یؤمن احدکم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين. یو څوک مسلمان نشي جوړېدای کامل تر دې پورې چې زه هغه ته د خپل پلار مور او د هغه د بچو نه ډېر محبوب جوړ نشم. او حال دا چې په پلار او مور کې بیا دغه راځي اصول ټول راځي، لکه نیکه نیکونه همدارنګه نور مشران او په اولادونو کې فروع راځي چې لکه نوسی او د کلوسی دا پکې راځي او عموما الناس ټول خلک دې ټول ورته زړه جوړ غنیم. حال دا چې دغه خلک دا دعوه کوي چې لکه مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډېره مینه محبت کوو، د دې وجه نه مونږ دغه عيد ميلاد النبي كو خبل ترى النبي كريم صلى الله عليه وسلم يقول حديث كوي: لا يؤمن احدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. ترى هغه وخت پور یو څوک کامل مسلمان نش جوړ دی تر څو چې د دې د خواهشات کغه عبادتونه یې که هرڅه وي خواهشات عبادتونه په دې مطلب باندې چې لکه دا کم عبادت چې دا په خپل ته باندې کوي او په خپل خواهش باندې کوي چې دا نبی کریم صلى الله عليه وسلم دا غراوړي دین مطابق وي. حال ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمي: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. هذا سوك جدا نبي كريم صلى الله عليه وسلم در أولي دين مخالفت كي داخلك دويري كي الله رب العالمين بورتا يو فتنة رولي أو فتنة مختلفة ده. فتنة عذاب دا توپان عذاب هم کېدلی شي، فتنه په اولاد کې هم کېدلی شي، فتنه په بیبیانو کې هم کېدلی شي، فتنه په عام معاشره کې هم کېدلی شي. او یصیبهم عذاب الیم، یا به ورته رب العالمین یو دردناک یو لوی عذاب ورکړي، یعنی الله پاک ورته مشکلات جوړ کړي. الله رب العالمین ورته مشکلات جوړ کړي. دغه موږ او تاسې نو په خپل د تخلف چې کوم دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه طریقه نه مراعات کول په خپل عبادت کې زموږ او ستاسې دغه د تخلف سبب دی. اوس لکه مسلمانان كثير كغثاء السيل، ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم ده حديث مطابق باندي تدير زياد دي لك ده سيلاب ده نصر عمره خدا ده چه لك اغا نصرت و كاميابيت الله رب العالمين اخيستي وجه ده چه ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم ده اغا راول دين سعي پي روينة ده کري او كم چه اغا دين راول پاقه طريقة باندي عبادتون ندي کري. ده دي وجه نه خلقو تا پاکا ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم
هغه دین چې کوم موږ تاسو ته راوړی دی د هغه صحیح تابعداري وکړي، د هغه د سنتو تابعداري وکړي او د بدعاتو نه ځان وساتي. یو خبرې ته اشاره کوم. یو ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ناستو، یو صحابي یو کس عام کس ډوډۍ خوړل نو په چپ لاس یې خوړله. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې دا ډوډۍ په ښی لاس خوره، هغه چې ښی لاس مې